زور دكتور شكيل احمد د شكيل هيلث سوسايټي د طرفه تاسو ته یو وړه شانتې ویډیو پېښ کوم. او په دې ویډیو کې زه کوشش کوم چې د کرونا وایرس یا کووډ 19 تعلق د وایټامین ډي سره اکسپلین یا تشریح کوم. تاسو ته ښه پته ده چې د کرونا وایرس کوم اراز یا علائم چې دي یا کوم تکلیفونه چې خلکو ته رسوي نو په هغې کې یو هغه علائم دي چې هغه ډیر عام دي، هغه په عام طور باندې تقریبا هر چاته کیږي. هغې کې دای چې تبی فیور، بیا بل وسری چې وچ ټوخی وسری، او د دې نه علاوه دریم چې کوم دی ستړی والی، ستړی. خو څه نور علائم داسې دي چې هغه هم د کرونا سره مونږ تړلی شو. هغه دا دی چې د بدن ټول درد، د مرۍ یا د ستوني خوږوالی دی، یا د دې نه علاوه خېټه نرمېدل دي یا اسهالات چې ورته وایي، داسې کانجکټوایټس یا د سترګو خوږېدل دي، هډک یا سر درد دی، همدارنګه په خوند او په بوی باندې نه پوهېدل. خو د ټول نه د دې هغه علائم چې کوم ډېر سیوا خطرناک بلل شي هغه دا دی چې د سا لنډوالی دی، یا شارټنس آف بریتنس، یا د سا سړي لنډ لنډ کیږي. بله دا چې چست پین یا د سینې درد دي ورسره، نو دا هم دغه سیریس علائمونه دی یا سمپټمز نه دی. او بل دا چونکه د دوی دا مریضانو سا لنډه لنډوي، پسینه کې درد دي، نو دوی خبرې کولو ته ګرانی او همدارنګه خوځېدلو ته ګرانی. نو دا هغه علائم ما تاسو ته درکړه چې په دې کې څه علائم څه کېدای شي چې یي او څه کېدای شي چې نه یي. دا هغه علائم چې ما تاسو ته وړاندې کړل، دا علائم یا په دا ټول یا په دې کې څه به یي او څه به نه یي د کرونا وایرس یا د کووډ 19 په مریض کې دا لیدل کېدای شي. زه په دې ویډیو کې کوشش کوم چې د وایټامین ډي ریلیشن یا تعلق د کرونا وایرس سره اکسپلین کوم یا تشریح کوم چې زمونږ مریضان هغې باندې خبر کوم چې آی وایټامین ډي څونه فایده مند دی که د کرونا وایرس مریضانې استعمالی، یا هغه کسان چې کرونا وایرس ورته نه دی شوی او د هغې نه مخکې استعمالی، نو هغوی ته به څه فایده وشي. کله چې په کرونا وایرس کې یو ډیر دا سیریس علائم چې کوم د سینې درد دی، د خبرو کولو توان ختمېدل دي، او همدارنګه د سا لنډېدل دي، نو په داسې حالاتو کې که مریض ښه کیږي نه، نو ډیفینیټلی داسې مریضان مونږ انټینسیو کیر یونټ ته شفټ کوو. هلته په انټینسیو کیر یونټ کې که چېرته بیا هم دوی ښه کیږي نه، نو بیا دوی وینټیلیټر ته کوو چې په مصنوعي طور باندې دوی ته مونږ سا ورکوو، اکسیجن ورکوو، او هغه د هغوی د اکسیجن سیچوریشن نارمل ته راوستلو کوشش کوو. خو چې کله یو مریض وینټیلیټر ته شي، نو خلک ډېر پریشان شي، د هغوی خپل خپلوان نا امیده شي، نو ډیفینیټلی د مرګ یې رہی. نو د وایټامین ډي رول ډېر ستر رول دی، ډېر میجر رول دی، او هغه زه تاسو ته اکسپلین کول غواړم. په سپین کې یو دوه ریسرچ په دې حق نه شوي چې په هغې کې د وایټامین ډي رول یا اهمیت هغوی څرګند کړی دی. پاولنی ریسرچ دا دی چې هغې ته وایي رینډمایز کنټرول سټڈی. هغوی دا وکړه چې دوه ګروپ یې جوړ کړل، په هغې مریضانو دوه ګروپ یې جوړ کړل چې هغوی ته آلریډي کرونا وایرس تشخیص شوی. په دې حقله باندې په سپین کې یو دوه ریسرچ وشول. دا دوه ریسرچ په دوه مختلفو طریقو سره وشول. یوه طریقه هغې ته وایي رینډمایز کنټرول سټڈی. په دې سټڈی کې هغوی د کووډ مریضان چې کوم آلریډي ډایګنوز شوی وو، په هغې د
داسې تحقیق وکړو چې په دوه ګروپو کې تقسیم کړو. یو ګروپ لای کلسی فیډایل چې د وټامین ډي یو قسم دی هغه ول ورکړه، او دې بل ګروپ لای وټامین ډي ور نه کړه. چې کوم ګروپ لای وټامین ډي ورکړي وو نو په هغې ګروپ کې صرف 2% خلک هغه آی سی یو ته لاړل، او نور 98% خلک دا د آی سی یو نه مخکې هسپتالونو نه رخصت شول، او کم هغه 2% خلک چې په آی سی یو کې وو د آی سی یو نه هم روغ رمټ رخصت کړی شو. او کم دویم ګروپ چې هغوی له وایټامین ډي یا کلسی فیډایل نه ورکړی شوي، نو دغه مریضانو کې په سلو کې 50% هغه آی سی یو ته لاړل، او په هغوی کې 15% خلک د مرګ جوبلې سره مخامخ شو. نو دا ریسرچ ښیي چې د وایټامین ډي رول د کرونا وایرس په علاج کې شته. دویم کوم تحقیق چې په سپین کې شوی دی هغې ته وایي ریټروسپکټیو سټڈی. هغوی دا کوم مریضان چې تشخیص شوي وو کرونا وایرس سره شوي وو د هغوی هغه فایلونه یې راواخیستل، د هغې تجزیه وکړله، او د هغې تجزیې نه وروسته هغوی په دې نتیجې ته ورسېدل کم مریضان چې په هغوی کې د وایټامین ډي لیول کم وو نو دې مریضانو کې مرګ جوبله ډېره شوې وه، او هغوی ډېر کسان په آی سی یو کې داخل شوي وو، همدارنګه مرګ جوبله هم پکې ډېره شوې وه. خو کم مریضان چې هغوی وایټامین ډي ډیفیشنټ نه وو یا د وایټامین ډي کمی پکې نه وو نو هغوی آی سی یو ته نه وو رسیدلي. همدارنګه په انګلستان کې هم یو تحقیق وشو، او هغوی هم یو ریټروسپکټیو سټڈی وکړله. په دې ریټروسپکټیو سټڈی کې هغوی دا وکړو چې کوم د هغوی چې هیلتھ ورکرز وو لکه ډاکټران، نرسان او ټیکنالوجیست هغه یې په دې سټڈی کې شامل کړه. هغوی په تحقیق کې هغوی ته دا پته ولګېدله چې د دې هیلتھ ورکرز کې کم هغه خلک چې د بیم سره تعلق درلود، یعنی بلیک ایشین ماینورټی ایتنیسټی ګروپ سره تعلق لره، په دوی کې مرګ جوبله ډېره شوې وه، او په دوی کې آی سی یو کې ایڈمیشن ډېر شوی وو. په دې بیم ګروپ کې دا کم تور پوستي د افریقینو چې راغلي دي او په انګلستان کې میشته شوي دي، همدارنګه زموږ د ایشیانا لکه پاکستان، انډیا، بنگلادیش ته خلک هلته تللي دي، اولته میشته شوي دي، او یا هغه د کیریبین کنټری لکه ویسټ انډیز وغیرہ نه راغلي دي نو هغوی هلته میشته شوي دي. په دې خلکو کې تک د چا چې د پوستکي رنگ تور دی په دې کې میلنین، او دا میلنین چې دي دا میلانوسایټ سیلز په پوستکي کې دی جوړی. د میلانین فنکشن دا دی چې زموږ پوستکی د نور د شواګانو نه ساتي چې کینسر سبب ګرځېدلی شي. دا میلانین د وایټامین ډي جوړولو کې ممانعت کوي، دا نه پرېږدي چې وایټامین ډي جوړ شي. نو زموږ دا خلک چې کم په انګلینډ کې میشته دي او تور پوستي دي یا ایشین دي یا کیریبین کنټریز نه دي، نو دي د وایټامین ډي ډیفیشنټ وو، او د دې وایټامین ډي ډیفیشنسي د وجه نه په دوی کې مرګ جوبله ډېره وشوله. نو د دې نه هم دا ثابتېږي چې د وایټامین ډي رول د کرونا په مرض کې شته. د دې تحقیقاتو نه دا څرګنده شوه چې د وایټامین ډي رول په کرونا کې خډېر دی. خو دا وایټامین ډي په باره کې دونه به ویمه چې دا په دوه قسمه دی. یو وایټامین ډي 2 چې هغې ته ارګو کلسیفیرول وایي، او بل وایټامین ډي
triglicerida colicalciferolului. Vitamin D, ce de, da, basically, de de aulele sorstare, ce aga, nu ar ta, să le zan expus ki, au afte că doar le adrez la pura zan, nu ar ta, zan, care ki, semli, nu ar ta, au aghe sărba, o badin că vitamin D, juur și. O căcer ta mângă da nu și caule, nu vitamin D, mângă pe care de ce, pe khoraki walu. Pe خپل غذا کې وټامین ډي شامل کو هغه کم نېچرل کم طبيعي غذاګانې شي لکه ماین سپیشلی ټیونا فش په دې کې وټامین ډي خو زیات پروت دی همدارنګه غوخه کوم چې غوینه غوخه ده هغه کې وټامین ډي په خو وافر مقدار پروت دی جګر یا اینا همدارنګه دو هغو زیړ خو په دې کې بلګه احتیاط کوي چې هغه ځل کې کولیسټرول هم سیواري چې چاله خنۍ او وي به نه خوري دغه سي کم لبنیات یا د شودو یا د پونه چې کم سيزونه جوړي یا په خپل شودو ک پنیر دا یو خصوص دی دا یو خزري ده د وټامین ډي پورا کولو د دې نه علاوه یو خبر بل کول پړ ما غا ده چې دا وټامین ډي کچیر ته موږ په خوراک کې ام پور کیږي نو او دا غسه د نور نه هم غسه نه شو نو دا موږ په شکل د دوايانو هم غسته شو د دې ټابلټس ملاوي کی د دې انجکشن ملاوي کی او دا موږ استعمالول شو خو ډوز وایي سي یا سونه موږ ته ضرورت ده نو پدې کې یو ګروپ دی هغه ته وایي انسټیټیوټ اف میډیسن آی او ایم ګروپ ته وایي دی وایي چې ماشومان لا سلور سوا انټرنیشنل یونټ د ورځې په کار دی خو کوم چې ځوانان دي هغه ویل شپږ سوه او بوډاګان له اته سوه انټرنیشنل یونټه دا د ورځې په کار دي خو کوم ګروپ چې انډوکراینولوژي ګروپ وته وایي انډوکراین ګروپ دی نو هغه وایي چې نه ماشومانو له او ځوانانو له کم از کم د سلور سوه نه تر اته سوه انټرنیشنل یونټ په د ورځې په کار دي او بوډاګان له د پنځلس سوه نه تر دوه زره انټرنیشنل پکاتی منګل را پکاتی چې دا ټابلیټس یا د انجکشن استعمال کو په کپسول کې او مختلف سترنګ کې راځي هغه کې د پینسیج درې انټرنیشنل ټا او یو لاک انټرنیشنل ټا او دا سه دوه لاک انټرنیشنل ټابلیټس ملایوي یا کپلیټس ملایوي او انجکشن یې هم ملایوي په دا غي په ډبی یا په پک باندې دا وی مقدار چې څونه په یو ټابلیټ کې یا کپلیټ کې یا په انجکشن کې دی هغه یې بلیکري نو کله تاسو استعمال شروع کړئ نو ان شاء الله په دې چې کې په دې خنو کې د کورونا نه به اول بچو او کو خدای مکه کورونا راته اومشي نو موږ به په ښه طریقې سره دا غینه بچ پاتې شو کچیرته دا ویډیو تاسو خوښه شي وي او تاسو دا غینه فائدہ ورسی او دا تاسو خپل پښتنو ورونو خوینه ته شیر کړئ چې هغه ته هم فائدہ واخلي ډیره مننه.